قائد اعظم محمد علی جناح ورته سوئی اصول خو زمنګ د پارا محمد صلی الله علیه وسلم 1400 کالا پخوا وزګړي دي. 14 اگست 1947 کی یو اسلامی ملک وجود تراغے چنن موتا اغا ملک خپل زندگی تیرو چاہے تا ملک پاکستان ہوئی. افسوس افسوس د شکر پزے باندے پرن میں اخبار کتلو چیئر پلان کی کلب کے با دا ڈانس شو پا 14 اگست دا آزادے پا مناسبت وزکی گی. زما عزت مندونو مسلمانانو نظام مسلمانانو مجتمع اسلامی ملک کی زندگی تیرول دا دا مسلمان دا پارا یو عظیم نعمت دیکھ. تاسو تپوس اغا خلقو نو کے چھ کم خلق یوروپی ممالکو کی زندگی تیرئی خوا دا کافرانو پا ملکونو کی زندگی تیرئی. ٹک دا منگ نوایو جماعتو نبوی وہ کم زے کی یو جماعت بھئی کم زے تبور پسی دیکھ جماعت دا جماعت بھئی. اللہ پا فضل و کرم سرا زمنگ استاس اسلامی ملکونو کے دکور مخیط دی جماعت دے ہر کسکی دی جماعت دے ہر کسکی دی مدرسہ دا کمنگا دخپلو ملکونو اسلامی ملکونو شکریہ ادانکو. واللہ العظیم اللہ تعالیٰ بمنگ ناغس نعمت والی سنگے چاگی نالی اغسطے وقت بیا با فریادو نکو خوا دا دے وقت پا مناسبت باندے چونکہ نن زما پا خیال 13 اگست دے 13 اگست دے نن نسلور اویا کال مخ کی سلور اویا کال مخ کی دننا ساسو علم کی اضافہ راولم 14 اگست 1947 کی یو اسلامی ملک وجود تراغے چنن موتا اغا ملک خپل زندگی تیرو چاہے تا ملک پاکستان ہوئی دا واحد اسلام پا نظریہ باندے آزاد شوے ملک دے. او اغا وقت کم دا آواز دا دے ملک دا پارا کے دو چی پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ. او الحمدللہ دا اللہ پا فضل و کرم سرا اغا وقت کم دا آوازو ننم دا آواز دے ننم دا آواز دے دا دا مسلمانانو ملک دے دا دا کتاب و سنت والا ملک دے دا دا مومنانو ملک دے مسلمانانو ملک دے. اغا وقت کی چکم قائدینو قائد اعظم محمد علی جناح اغا سر سیاسی مذہبی علماء سمر سیاسی و مذہبی علماء چی داغ سرو دے باب کے آغی مختلف مالی و جانی قربانے دا دی ریاست دا وجود دا پارا ورکڑی دی او دا ملکی پدی نظریہ باندے آزاد کرے رہے چھ دا با مسلمانان و ملکی ٹک دا ملکی غلطے بمی کمزورے بمی مختلف قصے بمی لیکن نظریہ با یاد ساتے چھ دا نظریہ دا کلمہ توحید پا بنیاد آزاد شوے نظریہ تا با سوچ کے کمزورے تا با سوچ نکے کمزوری ہر ملک اشتا لیکن نظریہ تا با گورے نظریہ دا کتاب و سنت تاسو تاریخ مطالعہ کے سکول والا خلق سٹوڈنٹان خلق دے تاریخ مطالعہ کی 23 مارچ 1940 کی قرارداد پاکستان پیش ہو 1947 کی وجود تراغے بانی دے ملک تقریر کولو چاہتے تپوسو کو چھپائی دے ملک دا پارا سوصول کی دا قوانین کی دا چھے دا ملک پاگا اصولو باندے رسی نو قائد اعظم محمد علی جناح وردسوئی اصول خو زمنگ دا پارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم 1400 کالا پخواوز کری دی
چې تاسو به خپل نظام په کتاب او سنت باندې چلوي. مال څه پکار دي چې د ځان نه اصول وضع کوم. دا عمل د کتاب او سنت په نظریه باندې آزاد شوی دی او الحمدلله دا نظریه به تر قیامت پوری چلی. مسلمانان به پکې په امن باندې خپل زندگی تیروي. کتاب او سنت به پکې بیانوي. منځونه به پکې کوي. لوډ سپیکر باندې دا الله اکبر आवाज به پورته کیږي. د چا پلانم دانشي بندولې لال شه نور ملکونو ته لال شه. جمعات کې لوډ سپیکر نشتا. امام په شرایط یا برابر یا بنئ برابر. نو د اسلامی ملکونو قدر زما عزت مندورونو پکار دی. دې شکر ادا کول پکار دی. ډېرې کیسې کول نه دي پکار. شکر دار چې الله اسلامی ملک دې پیدا کړیو. آزادی دی را کړی دا. کافرانه نظام نه دي ساتلیو. یهودیت نصرانیت هندونزم نه دي ساتلیو. معاشرتی نظام دی را کړی. یا الله ستا په دربار کې 2 رکعات نفل ادا کوما چې په دې ورځ باندې تا زموږ مشرانو له ازادي ورکړې. خو افسوس د شکر په ځای باندې پرون میں اخبار کتلو چې یاره پلان کی کلب کې با د ډانس شو په 14 اگست آزاد په مناسبت وځ کیږي. په پلان کی ځای کې با آتش بازی کیږي. په پلان کی ځای کې با د غانو بجانو سیمینار کیږي. بے ضایع ډزې بکیږي. ګډاګانې بکیږي. دا د ملک شکریا او دا زیاده شکریا نه دا. دا زیاده شکریا هم دا دا چې الله په دربار کې نفل ادا کې دعاو کې خیرات صدقاتو کې چې یا الله دا نعمت زمانه وانلې. نو چې ته په سړکونو باندې ګډاګانې کې په سړکونو باندې ډانسونه کې بے ضایع آتش بازیانې او ډزې کې زما عزتمندو ډیر زما په علم کې داسې ملک نشتا چې دا قصې اغیم کولې. راشه نن دای حال وګوره. ما تاسو اول کې موي نظام من په خپل خرابو. راشه نن حالات وګوره. الله تعالی دې داسې نه کی. نو زما ټول ته دا درخواست ده که ازادي مناوي که هر څه مناوي خو هغه د اصول د لاندې چې الله زمونږ او تاسو نه ناراضه نشي. اسنه چې داسې خلق په مونږ باندې بیا مسلط شي. نم اذان د بریدي نم منځ بریدي. دا کم بیان چې نن ز په دې سټیج باندې کوم دا د کافر ملک ز کولې شم. دا سه اجتماع ماته د کافر ملک جوړې دي شي. دا صرف مسلمانانو ملکونه خاص کر دا ملک اجازت ورکړي. اسلامی پرچار د آئین د لاندې د قانون د لاندې ځان نه کلکل خانانم بم نه جوړه. د آئین د لاندې اسلامی پرچار کې دا یو عظیم نعمت الله په موږ او تاسو باندې کړي. نو رب العالمین دی تمام امت مسلمه ملکونه په حفاظت کې اوساتي. خاص کر د دې ملک حفاظت د مسلمانانو حفاظت دی الله تعالی کی او د صحابه کرامو عظمت دی الله زمون په زړونو کې راولي.